اوس دلته الله جل شانه مسلمانانو ته مؤمنانو ته بشارت او زیر ذکر کی. کافر مړېدل او همیشه د پاره ناکامه کېدل دا یو دي، او د مسلمان مرګ دا تحفه ده. د مسلمان مرګ دا تحفه ده. دنیا کې د باندې تکالیف راځي، مصیبتونه راځي، مشکلات راځي، ګرمي سړزي راځي، خو مړېدل او راحت شروع کېدل دا یو دي. ځکه قرآن مجید کې آیتونه یا د مسلمان متعلق تی بشارت زیر چې کوم الله جل شانه ورکړي، او چې کوم عذابونه ذکر شوي دي نه د کافر متعلق دي. قرآن مجید کې چې کوم عذابونه ذکر شوي دي نه د کافر متعلق دي. اذان لکه کمه کوتاه د مسلمان نشوي نو اذان له حدیثو کې راغلي چې د خپل سزا ملاوي. حالانکه مسلمان ته الله دومره مقام ورکړي. علما فرمایي، مفتی سیف الله صاحب دا زمون استاد دی، د مسلمان مقام ته وګوره کنه. هغه به فرمایل یو انسان بهر ملک ته تلوي او بهر ملک د خپل اهل و عیال لپاره مزدوري کوي، پیسې ګټي، روپۍ ګټي، خو الته کې دا د ګناهونو نه ځان ساتي او وسره دا 15 وخت مونږ پابندۍ سره کوي. دوه سيزونه شو. یو دا چې 15 وخت مونږ پابندۍ سره د ګناه نه ځان ساتي. نو که دغه انسان ته په مسافرۍ کې مرګ راغی نو دا مرګ د شهادت دی. مفتی صاحب دا فرمایل چې دا مرګ د شهادت دی. نو مسلمان ته الله جل شانه دومره فضیلت ورکړي چې د خپل د دنیا کار کوي، خو لیکن دغه د دنیا په کار باندې به الله جل شانه د اجر او ثواب ورکړي. ځکه حدیث پاک کې راځي چې د حلال رزق طلب کول فرض دی، پس د فرض ادا کول نه. چې انسان راولګي د فرض ادا کوي نو د هغې نه بعد د ده دپاره دغه کسب حلال رزق حلال طلب کول فرض دی. 15 وخت مونځ پابندۍ سره کول، فرایض ادا کول، په دې باندې الله جل شانه مسلمان ته اجر او ثواب ورکړي. د خپل کار کې الله به نیکۍ لیکي، خبر عمل نامه کې. لماوی چې مسلمان وفات کېدل، دا وفات کېدل د ده لپاره تحفه ده او هدیه ده د الله جل شانه د طرف.